أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرو تمہ رو چلو یاغت تفسیر سورہ بقرہ کی تفسیر جگر شوی رے سو گدا ملائکہ اللہ امتحان دپار علی گرو سو گدا زمیداران و سو گدا یو دو بدمشان و بنا بر هر تقدیر خو کچرت ملائکہ شین دا بر امتحان دپار راغلی او مقصد بدا غوی په دې خبره کې امتحاني شې داخله کا دې شې نه منش او دا خبره به غلطه راشي دوله اسم اعظم یاد او زهره زنانه له خود راغره اسمان سوري شو دوی زنا وکړه شراب وشکله او غیر الله له سجده وکړه وسم نزمنه دی بابل کار کی مفسرین خاص کړه امام رازی پر باندې تفصیلی رد کړي دی گزاره کړي ځکه ملائک شری هغه چرته موږ د الله خلاف نه کوي او دا رسان جوړ کړي شوی خبره دی جرأت نه لرم بس چې کله انسان به جرأت ای ابن حجر اسقلانی رحمه الله آغا فتح الباری کی دا خبر ذکر کرده دا لا اله الا الله فضیلت کی چی دا بار بار وی اللہ بس صبر رکی استقامت نصیب کی او رب بشرح لی صدر دا وی او عام ملگرس دینی مذاکره کوا لکا تبلیغ کوا تل دا قرآن درسون ای کین انسان او خلقو دا اللہ دا اللہ درسون خبر رسول لکا دا وسا پا خبر بدی پیدا شید زکر مگو تو شطول دا یو درس ملگری ہو کز موږ یو کمی چې تیمو شي دا شله به نقصان نه جوړیږي په نسبت سره هغه وخت کې شله بل ځای کې به ودرېږي نو کله چې مذاکره کې به وېدا شي جرأت به ان شاء الله به زیاتېږي نعوذ بالله مطلب څه معنی لري نعوذ بالله دا معنی چې یو کار نه روي او خلک دا کار تا کړی ته نعوذ بالله زه په الله په نه سم دې کار نه زه کار ولې وکم لکه یوسف علی السلام نه بلقیس دې خو ویلې وای حي ترک جماعه خو الله راشه جنا قال معاذ الله اغور زل لا نزن سپارم شیخ الاسلام ابن القیم فرمای استعاذه دا معنی تیخ تکول دا اغه شانه چې هغه تعالی zarar درکې او ځان رسول اغه چاله چې هغه تا بچ کړي په دې دنیا کې زموږ دشمنان دي دا موږ بربادي او د الله له ځان رسول لکه وړو کې ماشومي اسه تعبیر بده شو شي وسړې دا ماشوم د چا به سره خښ سره او د مور بلر خپل ځان راوړ سوې ځایږي دیږي کې ځان راو غرزو چې ما بچ کړي وینا نو استعاذ بالله نعوذ بالله دا معنا چې دا څومره خطرناک او مضر دشمنان او غیره دي د دین ځان خلاصول او رب العالمین ځان رسوله چې الله ته ما بچکی ګور بل څو ویني شي بچکولې یو مومن د قران او حدیث درس موري او د دین د محبت د وجه نه باسي عمل لګو ګناګار دي کنه بس امام بخاری رحمت الله علی باب دی باب کفر دونه کفر ګنا دونه ګنا معصیت دونه معصیت موږ ته څومره جلد نه شو خامخ هر یو ملګری او کمیزه ته شته الله نه وبخنه غواړو شړې بنو مې د کې نه چلګه صدا دین نیک کار د دین دا کار کوم ولې په بل تر باندې دی بل ځکه چې دا کار زمانه کې دین شي دا بچنګي ال ته ځنګونه ګار غړ کوشش دا عمل کوي چې سور ودانګي د شهیدان په غاړې ګولان شو بس دا څه مسله ده خو باز خلک د زیب جنت دا ورا شو خو لیکن څومره چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تعالی کی نه د شهید په خبر باندې جندشت او نه هغه د شوچت خبر جوړولې بس اضافه کپړې ته لړې کول او کم چې دا غږ خپل کپړې دي کمیسته پرتو دي وغیرہ ا دې سره د فن کول او وینې ته پاکول نه لکه د شهیدانو مبارک ویلی و بس هغه رسول الله صرف سره ونیدل په کار دا ډیره مهمه مسله په نسبت سره چې جنډه په ودرې او بل او بل د وینځ سره وینځ سره بغیر د نکانم کېږي کله چې سړی اسری کې بنې کا اخلي نو څلور نه بس اتوار نشي کولې اما کوم چې ته په زره هو سره بنې کا اخستې شمه اخستې زکه هغه وینځ سره هغه کې دا مسله نشته من د څلور نه زیات شمه راغلی دا هغه صرف او صرف د اسری کې مبارک ابو جهل در رسول الله در تر زمانه سره معنا دا قریشین ودا د مکی باشندگان و بس مونږ نه قضا شو ویری عبادت مو خواندم نشته و د شپې تهجد هم نشم کولې چې مونږ نه قضا لري اول خو دقیق بره کې دا فتوا و وره رسول الله فرمایي چې کله شړې د منځنه و د پاتو شې ته دی دا و ته و دې کی اجازه کرا چې کله دلای شي سا سنت بم کوي دوی مې عبادت مو خوان نشته یو لسکره ځان سره ضروري وساته یو دا چې مخلوق شکایت مکوا بس الله له ارث وړاندې کوا دریم د الله رضا په خپل رضا باندې مخکې کا دریم رسول الله دا ارچنه محترم غنو د فشن دغه خبره دا ارچنه محترم غنو دا چې کله امتحان کې واقع شونه بعد دغه به معلومات کیږي اوس خو موږ دا خبره کوو چې رسول الله مال محترم دی دغه خبره مال محترم خو چې کله دغه خبره د شهر خبره سره پټه کار راغله او تا د ټوله دنیا ته قربان کړل کدی ویل شي ایمان به بری عبادت خون پیدا ای او ته چې رسول الله دا کیسه خبره دغه لپاره ماته شي نه د دې حدیث دا مقصد نه دی مقصد دی دا مقصد نه دی دا او هغه ته اجر ځان جوړ کړي خوندونه چې دی هغه درته الله اخلي سر مقام دا وجه زبده رازیم چه اللہ می رب دے اسلام می دین دے رسول اللہ می نبیری پر حدیث در عنال گورا ما حرام و نزان ساتا اخلاص زنگ پیدا کا توحید منا در رسول اللہ رسالت منا تقدیر بانی ایمان لرا قیمت بانی ایمان لرا او خاص کر در اللہ دشمنان سر دشمنی کوا پر دی کیفیت بانی چین شاء اللہ سا مسئلہ برابر شوا جوڑی گی
وی بازی خلق مانځي کی پر پولی دین شک دی بارکه سمره دا خور ورځ به تشریکی کی چې شک هغه پیږي ولې په حساب په ست به شک مخوا ترې شی وجه دا رسول الله سنت دی او نه کولې سنت دی کو څوک شک یو کني کی هغه باندې مکلف نه وي خپل زمانه مکلف وي کوم شان کې زکات وشتل کیږي او کوم شان کې نه وشتل کیږي نو بازی خلق لکه اهل ظواهر هغه دا وجه به شپک شونه کیږي هنتو فلان او فلان لیکن امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې دا شپک شونه رسول الله ذکر کړی خو چې په کوم شي کې قدر او جنس تولکیږي او هغه کې د جنسیت مسلې نو الته به شت پکې دانه ناروا ده کد شت مسله دربا او بل امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې کوم شي توام سمنیت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ ذکر د زکات مسله یو دار چې دغه عشر ورتولي نو احناف له موخ پر مسجد درې کوم شي رسمه کې نو ته په څومره اندازې باندې په هغه مطلب سم حصہ ورکای ولې په بل تر باندې جمهور علما حدیث بخاری پیش کې خمسۃ اوسق لږ کې لړل شيږي یو وسق شپې تسع او هغه تقریبا نبی منه یا اتیا منه شاوخوا جوړیږي دا زکات مسله ده ته قانون سره ورش صدر پر سر باندې راشل شیخ الاسلام ابن تیمره په حق باندې معلومات بس دا یو نیک عالم تر شوی دی مصر خپل نوم احمد ابن عبد الحلیم ابن عبد السلام ابن محمد ابن خزر ابن محمد ابن خزر ابن علی ابن عبد الله المعروف شیخ الاسلام ابن تیمره رحمه الله او دا د مصر وسیدین کې د حرانه علاقه مولا القاری شیخ شاگرد امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ د مسکی قوی عالم دی صاحب د مرقات اغلی کلی دی ابن قیم ابن تیمه بارکی چې من اولیاء هذه الامه و دا د امت اولیاء دی اولیاء اولیاء زکه چې هغه وخت کې تاتار په اسلام باندې ورغه د ټول امت مشبه قیادت د خلکو بلاس کې د رب العالمین خلق دوستان دی د رسول اخلاص په زید نو به ګورو په زید کې بازار وای اکثر وای چې راځي حقیقت وړاندې والے رسول علی کوم سره په مانځ کې به ودس شي ورو سمون بټول لګر ځکه نه مې دي کې دوه قول دی او قول علماء دا ذکر کړی چې بنا وکا خبر مبرې شې نه کړو داس مو داس وکړو کوم ځای پورې شه رسول دی غن ورسا دیم قول علماء دا ذکر چې سر نه وګرځو خو لیکن پرې دوړ کې چې کوم دی عمل وکړي چې دوه رکعت لري کړو پوه نه دی ویني لاړو داس څه کومه ځنه به ورسو شروع کړ د شرک اقسام او دغه داس مچو اسباب شې خوري اقسام په محبت دا معنی چې شنه د الله سره مين لري د غیر الله سره نشي مين ولري في الاسماء والصفات دائما نشهد الله ونؤمن به كما جاءت وكي تاويل وتحريف في الحاكمات دائما نشهد الله رسول بل سو شريك دا قانون دي ومن ليش في الدعاء دائما نشهد الله نشو بل شلاواس في العبادات ركوع سجدة اتلس اقسام دي او زيد تفصيل به شيخ ذکر کړي دي په تنشيط الاذهان کې هغه له جو پکار ده في دي مزي تقريبا سکما في سل په دي توحيد دي نو شرک زي توحيد دي کدا در کې دا پیدا او کدا در کې نو بیا هغه نقصان وزړه مې مرشه وڅو کوم چې دا غزړه مې الله را ژوندې کی سبا ان شاء الله کې چې ژوند باقی دا خبره به کوم چې انسان دا غړه په سبا نه ژوندې کیږي ډیر لږ کاله شرط خو دلی دي قران دې دعا دا جهاد دې کیسا اخلاق دې وقت قیمت وقت قیمتي غنل دي وغيرها ذکر رب العالمین وې کې څوک چې نو غواړي چې مال یو کار پیدا کړه دا مې او حاجت دې دا شاجر چې منه لګي یو ما فوق الاسباب یو ما تحت الاسباب ما تحت الاسباب زمانه چې لکه وبرکه او ما کار نشه کار برابر کا دل شرک نشي ویلې شرک ما فوق الاسباب شو شي سب اختیار کینی او ته ورنه او غاړي چې لکه مال عزت راکا او زمره بچی مسله برابر کا دا نو ما تحت الاسباب دا جایز ما فوق الاسباب نه روا دي خدا وزما پرې کمیس باندې دا قشن لاندې بنن باندې مې یک څه خو به لري کانو چې پټی سم سره وبکینی خو چې کاري عزت ساتل پکار دي دیږي په هغه در ماوي سے بچی ری او د مسلمانانو مشر دی مخالفت سره لرل په کار نه دی اته په بارکه ترجمه القران کې ابو الکلام مذهب تفسیری مسله ذکر کړی دا ابن کثیره په البدایه او نهایه کې او خاص کر شر علم النبلا کې چې دا څوک دی او څه مسله ده هر چې حسین سیف دی هغه ورشي هغه وجه در وافیزو په دې باندې اصل خلکو راړه ولې موږ اوس د باج مسلمانانو دی بلنه دي چې کافر دی لکه دی یزید نمغړ کافر دا سخت خبره ده په دې خبره ده الله نه بکنه غواړي کني برته ګوره تر د کوپر مسله متوجي کیږي کله ان شاء الله مسله باندې به ذکر کوو زه پېښ امام چې زموږ پېښ امام مؤذن جمع ورکول شي خبره پدې کې نشار سړې د الله نبی فرمایي پدې کې یو کس تاسو نه مخې شو بلې به توري شي اقامت کې ورو دې درېږي او موږ دې وکی مالک ابن حویرس هغه زمون له دا ویلو بس مدرسې له ځان طالب القرآن او سنت نه رجباخ کې یو غواړم چې د قرآن او سنت زده کوم هغه زموږ مشران شیخان دي شیخ صاحب ماشه ان شاء الله جن دراشه ترجمه به عملګری شروع کې الله به تزدیک د صحابو طریقه دا و چې کله به یو کور جوړ کړي یا دکان یا بل نبی به رسول الله راوسو پا
پرواید دانش ابن مالک کی راضی چاول بے منزو کہ رمضان بہور سے بے شہر اور ہلو کھڑو کا چھ بنو نطلب بدا کا طریقہ را چت کور جوڑ کی ابل نیکان ملگری را ولا شل منزو کی نو دا طریقہ صحابہ دا اللہ کی برکت وش یہ جمع فرض رسول اللہ بس نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام لا اللہ دم علیکم سریا با دا ورسی درود انشاء اللہ کل پرواید خبر ہو کو یو سروے کہ کہ محکم دا مجموعہ ویلے شو چھ رسول اللہ باندې درود پکار دے شیخ الاسلام ابن قیم دے بارے کتاب لکھرے جلا الافہام او درود جگہ پیدے دی دجمی پورز باندې ملائکہ ورسے و مسلمانان کہ اول شہید اغا شہید سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ ابو جہل علیہ اللعنہ شہید کڑا پدیش کیفیت باندې چھ دے وقت پر یو پورے وتر لو بل بل پورے شرمگاہ کے بنی زبان اول بے شہید کڑا رحمہ اللہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام بس کی طرف یفتہ داغه بده وختو کې منځ کې لار و عائشہ به فرمایي دا منځنه سي د شو لکه د سترو سره ډکره چې خود لري شي وي د دې وخت نرمو پوری وخت پر خودل او د څټ پوری امیشه وخت محمد رسول الله د وګو پوری و لا شتت ولا قطت نه ګورګوت ولا کړه سوډان د خلکو نه د شو لکه زړو زنانه و بلکې د محمد رسول الله وخت غونډي غونډي و ان شاء الله بصیرت کې راځي اخر کې او ګمنځ ګمنځ و بلکې شنه نوتی وخت و کودا کودا پرې منځ کې لار ورکولا چکلو مجلس کې ناسو سرتو سر بوس سر به چې وقزه ودا وکټ به یو جانب لاړ دا په دې بل ابن کثیر دا خبره ذکر کړی دا وی چې ګیرا او سر کې تقریبا اته وکټ شپین و خو چې کله به نکریزه تیر وغیرہ استعمال کړه به معلومه دلنا صحت من انسان او ټول دنیا کې او خیر انسان هغه زمو وسوسه محمد رسول الله دی د امام ابن فرمت الله خپل مسلک دا چې هغه په دې اذان او درس او تدریس او بدی محمد دی شیر باندې اجرت نه خوشو به متأخرون علماء دغه جواز مسله ذکر کړو شوافی قائل دی امام شه خپل قائل نو یو کتاب کې الله نمونه لیکلی دی او دا دومره کړه ته ادا کار بدل است راشي اسی خبردار شي شامی کې نقل دی عن بشر نبی یوسف علی به حنیفه رضی الله تعالی عنه امام شه فرمایي چې کله سړی دعا غواړي نو پکاره شي د الله نوم الله له وسیله کې پیش کی او دی ویل شي جائز و سلام کله چې انسان د الله نوم الله له وسیله کې پیش نگی دا دعا غواړي بالکل پکاره نه ده لیکن دی خلکو چې دا ویلي په کتابونو کې چې د الله د نوم دلګه ستیره یا عزیزا دا کړی دومره کړه ته ویل نبی به دا کړو شي نو اهل المدال کلی چې تجربه را بدعت ورته ویل پکار نه دي ان شاء الله سو منعات پکې نشته بس وای بچ کله فرض منو درته به مونږ نه کیږي ځکه قیمت الصلاة چې کله فرض منو درته فلا صلاة الا صلاة المكتوبه به هم دا کیږي وی هغه دوه ملائکه د انسان په کیو شپو غنا سوي چې کله مړ شي چې کله ته مړ شي صاحب نو دې کار غم کوا د الله به بل چا بل ورسپاري او دا مختلفه ډله ده ډله زمو در اکرام الکاتبین ځان نه مسره دا غالبا له معقبات ده شو آیات دي د انسان مخ کې ورسه ملائکه الله غرب صفات باندې روان کړي شیخ الاسلام ابن قیم فرمایي په دې غرونو باندې هواګانو باندې بادونو باندې د ټول باندې الله ملائکه مقرر کړي دي حتی چې بچي د مور ابراهیم کې الته مقرر دي به د دې حفاظت کې دا ټکرونه نه کیږي د انسان چې ودی شي سم له بده غوګونه کوي پوهه کې چې کله انسان لدا زنده سر وغنه وردن نه کیږي نه دغه وجه چې ملائکه سات د الله مونږ تاسو مقرر کړي دي نو بس هر نشي شي حرام دي غنه ځان ساتل په کار دي نشه او دغه نقصان دي بارکه رساله دي بار مکتبه کې پیدا کیږي هغه ځان لوګورا نبی کریم اسلام د بدر په غزا کې جنگ کړو کنه خو دې کړو چې هغه ونه کې نوبل به سوکي غزوه د امنه محمد رسول الله کې شریک د جنگ قومندان رسول الله بس دا خټه لري دا غلط سګونه نقصان نه بیان کا دروغ حسد غیبت کنزلی بوختان دین پورې مسخري ستر کې بهځه سیمه اول غوګونو باندې ساز اوریدل ګیره کټ کول شرک کول اجمالی ځان سره ساتي وایو دروغ شکل یې شړې وای رسول الله فرمایي مؤمن سړې به بخل وکي میدان د جنگ نه بهوت کې غچا دروغ ویل وې د کې ایمان نه پاتې کیږي حسد رسول الله فرمایي چې کړه انسان حسد چا سره کوي الله تعالی نعمت ورکړي دا وای چې دی ولی ورکړي ته وایلا د دې دانه کمال دې بربادي کې لکه ور چې بلکې ولرګي پکې ور غور چې یا پښتو چاڼ راکاږي مانه ټول اعمال برباد شو غیبت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی قران کے اللہ فرمائی لکہ سڑے دمڑ انسان وہ کی اوپر اور رسول اللہ فرمائی وہ پرز قیامت بل اللہ پدی سزا بر معذب کی چ دو قلعین کام بيد ارس بر بان تراشی او ترسو پوری چا سڑی تا بکھن نہیں کڑی اللہ دی نہ بکھی کنزلی رسول اللہ فرمائی چ کلے سڑے کی دا سڑے منافق دو اللہ رسول گنہ پوری وش بہتان دان بر سخت گناہ دا دین پوری مسخری کا ولا نبی کریم علیہ السلام فرمائی چ قران کے اللہ فرمائی چ دا سڑے بد ایمان نہ خلاص عمل بتول برباد سترګي غوونه بغیر چې کله سړی بيځه استعمالي او نور غوونه کوي د شي انسان له فورزه قیامت الله قلعي دا ویلډینګ ورواړي او شر خو تعالی معلوم دی نو هر څه الله ته مات کوي لیکن شر نه بکی خالد ابن ولید کله د شاه په خلی مان راوړي چې د خپل ستره تر روان دي خالد ابن ولید بارک مشکل کتاب لیکل شوی لري او زیات تحقیق شری علامه نبلا کې ویلي کړي د سجدي نه څنګه رسنګ نه تا سجده خو الله اکبر ملکی وته مې مونږ بمشو
و مارکیټ کې موږ دکان نیولې زمونږه به شکی زی پیسو سوی بتا چې سره قرض بالکل د قرض پیسو کې ستا زکات شته خو شیخ الاسلام ابن تیمیه لیکي چې کله دی اصول کې به په هغه وخت کې زکات ورکړي یو سړی خپل کړه طلاق کې دوباره کې سنګه کولې شي کنه کوم درې قسمه طلاق دی رجعی دا معنی چې په یو طلاق ول تر جو کړه ستا خبره کزر باین دا معنی چې په دوه طلاقونو به تجدید نکاو کې او مغلس دا معنی چې په درې طلاقونو طلاق کړه دا به په هغه وخت کې تعالی جهیز چې بل خاون سره وادو کی او دا غسره هم بستری وکي او هغه طلاق کې دې تیر شي به تعالی جهیز بس خوب درې دلې نو نبی کریم علیه الصلاه والسلام لپاره او به معنی کوله حکم ما خو مخکې تاسو دوه طریقې د رسول الله راغلي دي چې سړی په باب د مازه کې رفل دي نو کیو کوي نه کی یو بل به سړی په بند نظر باندې ونګوري دا رسول الله طریقې دي یو بل احترام پکار دي او تاسو چې حج کله لاړوي سو کې کوي سو کې نه کوي سو کې ارشال کې سو کلاس په یوځای کې سو په بځای کې ال ته یو بل سره سړی ورانه لري نه دا رسول الله طریقه ده د یو بل احترام پکار دي ټول مسلمانان سره ورونه وي شاعری په ځان کې حکم انداز سره جایز ده چې کله د اسلام او د مجاهدینو او د قران او سنت او د رسول الله توصیف پکې به جایز ده خو زیات اوریدل د ورسړي کې به نفاق پیدا کوي او خاص کر هغه شاعری چې هیڅ پیدا نه وي د دین شاعری به جایز ده که حسن بن ثابت به ویلي کالشمس فی کبد السماء وضوءها یخشل بلاد مشارق و مغاربا ما احسن منك لم تر قط عيني ما اجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرئا من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء یا رسول الله به ته خو دې شي لکه نور حقیقت دې شي نور نمځې ته چې کله راوخاتې مشرق او مغرب دې ټول منور کړه او زما سترګو ستاونه کې سبا چیرې دلې نه دی او نه دشي انسان ستاونه بچن شرته کې مور راوړې نه دی لکه ځان چې په خپل جوړ کړي و فینا رسول الله یتلو کتابه اذا انشق معروفه من الفجر ساتع ارانا الهدى بعد العمى فقلوبنا به موقنه انما قال واقع يبيتو يجافي جنبه عن فراشه اذا استسخرت بالمشركين المزاج وي په من کې دشي نبی دې چټول شپاله نه جاړي دغه په قیادت کې موږ روان استاد مشران برسونه کې پراته دي نو زمنګ د مشر استاد او د مشر فرق دی زمنګ او استاد ما بین کې فرق دی که توصيف د اسلام کې رسول الله فرمایي دا په دشمن باندې دشي اثر کې لکه تیره توره مرمۍ دغه کې به اجر مشته قران کې الله دا ویری دي چې انتقام ولیدین را پدې خو نور دي ځان ستر به وکړ دي شیخ الاسلام ابن قیم لیکلی په یو روایت نقل کړی لري پیغاس الاحفان کې چې د سړی دا سینه د وینو زونه ډکه شي دا کده خو شیر ونه وای شیر کې بچو مسله او به خاص کړه شي پیدا بکې نه کوم عمل نه سړی وکي چې عظیم جنازه ور باندې وشي بس د الله مين خپل کې ان شاء الله د خلکو بزونه کې به استامین الله ور واچ صبر بچو کې اسمه درې کې اسمه یو په تکالیف باندې جزه پځم کوا او دویم د معاصونه ځان ساته او دریم چې بکم شي باندې الله مکلف کړي هغه پوره پابندې سره کوا او مانځه کې نو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ په خپل صحیح سلم نمبر صفحه دیکھی طرف روایت بن عمر ابن بشیر دا روایت نه خلکړه باب یو خدای چې باب انزاک الكعب بالكعب والمنكب بالمنكب وګړو جسر او بجلته بجسر جنگوله کو رب العالمین دې موږ تاسو د قران او سبا بشیرت را نصیب کی وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحاب اجمعین برحمتک یا رحمت